شوف شیرو سلامونه نه که احترامات می ومنه بیا هم د ما سره تکړه شاعر په څنګ کې ناست اقبال هاشمی. اقبال هاشمی صاحب ستړی مشه. سلام علیکم، خیرات دی بخیر. شکر دی کلیدونکو ته لږ ځان معرفي کړي. زه محمد اقبال هاشمی یم د سید آباد ولسوالۍ د حکیم خیلو کلي. ډېر ښه ډېر ښه. تا چې په اول ځل تا چې په اول ځل شعر ویلی و د خلکو ډېر د خوښې وړ ګرځېدلی و او ډېر یې خندولي وو، لیدونکو دې ډېر خندولي وو. که دوی ته بیا هم همغسې یو شعر ډالۍ کړي، یو څه شعرونه ورته ډالۍ کړي، څنګه به وي؟ سمه ده، یو څه به ورته ډالۍ کړي. بس مهرباني یو څه شعرونه ووایه. سترګې د ټپه ټپه زړونه د غزل غزل، سترګې د ټپه ټپه زړونه د غزل غزل. وبکه ما ته خندا راځي، ما ته لږ پخوانۍ ټوکه خندا دې راشي نو خو څه رقم نو تاسو دوه ولې جان کوم ځای نه شروع کوم ودرېږه ځل مغسې شعرونه ورته ووایې څنګه به وي شعر؟ سمه ده ورته ډالۍ. بس مهرباني وکړه یو څه شعرونه ورته ووایه. سترګې د ټپه ټپه زړونه د غزل غزل، سترګې د ټپه ټپه زړونه د غزل غزل. خلک یې ټوله لیوني کړه ستا د سترګو کتار، خلک یې ټوله لیوني کړه ستا د سترګو کتار. په سرکه چې موټر ګرځي دا د وار وار. واه واه واه. سمه ده، یو څو شعرونه به ورته ډالۍ کړي. ته مچ کیسته شخه ښه شیرو وعلیک شک شیرو ښه شم ودرګه چې راځي جانو باس ودرګه یار ودرګه وای. سترګې د ټپه ټپه، سترګې د ټپه ټپه زړونه د غزل غزل، سترګې د ټپه ټپه، سترګې د ټپه ټپه زړونه د غزل غزل. زلفې دې راخورې وارې سمه ده. سترګې د ټپه ټپه زړونه د غزل غزل، سترګې د ټپه ټپه زړونه د غزل غزل. زلفې دې راواړوه دا ځل په سترګو کې. هاي هاي یو بل شرم یو بل شعر. خلکو راته وویل چې جانان دې تللی دی، خلکو راته وویل، خلکو راته وویل جانان دې تللی دی، خدای چې چېرته تللی مسافر راغلی دی. واه واه واه. خدای چې چېرته تللی مسافر راغلی دی.